چاچم ستا خدمت کړه او دا حق دی ډاکټر خالق زیار وای چې نه مولا شي په سو کال کې زلا په سپین سر کتابونه ګورم د دې نه بعد قدرمنو د سل لپاره چې دا پروګرام را جوړ شوی دی شمولیت هغه کسان نمونه اخلو چې موږ سره یعنی کرمان رحمان سره شمولیت کړی هغه ته موږ هرکلی او ستړي مشي وایو زه یو یو هغه دې راشي دلته سټیج ته د سناتور صاحب سره به هغوی ودرېږي شاهین ګومبتي شانوکو شاهین قدیم او حکیم هغه ته خواسته چې راشي میرباچا میرباچا ته خواسته چې هم راشي مولا سروشا مولا سروشا والا هغه ته خواسته چې ورشي نادر ته خواسته نادر شهزاد خان نیز باچا سلطان شاه علی مان شاه رضامین سنگر سیرای میگانو کی اثر میام شیربادر میام مرزا میام سبحان اللہ مولانا تم خواسته چغرا شیزوانی مینا مرزاد کل شادی مینا شیرباچا سبداگی مزرف قیم شاه لال خان اختیار نور الله دراو او صحیح محمد او علی برش مرګرو ته خاص دی چې دا دغه کارش کم چې صرف هغه کسان دې ته ودی کم چې شمولیت کوي کم کسان چې کاروان سره شمولیت کړي مونږه هغه ته د قدر په سره ګورو او هغه ته هرکلی او سلام وشي صحیح شو مهرباني وکړه مونږ به ټول ان شاء الله چې زموږ کم مېلمانه دي دلته هغه هم خبرې کوي ځمکه غوسه ده هم اسمان مرور وریځې نه راځي باران مرور او څوک چې د خپل قام احترام نه کوي درنه احساس شعور وجدان مرور غم د نظام د بدلولو نه کړي رازه مزدور اولاد خان مرور په دې شعرونو باندې زه خاص کوم زموږ د دې غونډې یو مشر ارشد چې هغه راشي استاذ پر وړاندې یو څو خبرې وکړي او سینیټر هلال صاحب د طرفه د دې قوم د دې کلی مشرانو سپینګیرو او ځوانانو ته د زړه د اخلاص سلام پیش کوم السلام علیکم او بیا ستاسو د ټولو شکریا ادا کوم چې موږ هم دې ته پر راوښتو او دا پروګرام هم جوړ کړو عزیزانو د الیکشن ټیم را روان دی هر سړی ګرځي ځان د پاره ووټ ګوري لکه څنګه چې موږ راغلي سیاست یو بین الاقوامي یو قومي او یو علاقایي زمونږ سیاست چې کوم دی دا علاقایي سیاست دی ضلعي سیاست دی لکه څنګه چې یو مشر اوس خبره وکړه چې ساجد ویل چې زه به غټ غټ کارونه کوم غټ غټ کارونه موږ نشو کولی غټ غټ کارونه غټ غټ حکومتونه کوي من تاسو ته دا نه وایي چې موږ به تاسو له کشمیر پته کړو کشمیر چې پته کوي د هغې لپاره به وزیر اعظم اعلان کوي آرمي چیف به اعلان کوي که موږ دې ویل بیا ورسه بېمنګ هم ورکړو موږ به تاسو له روډونه کوو د چا کلي ته روډ نه وي تاسو ته به دا کېږي چا ته د اوبخر مسله وي ځمکې ډېرې وسې نه راځي چې د اوبخر د اریګیشن سکیم ورته وشي او هغه ځمکه خپل آباده کړي او خپلو بچو له د رزق یو اسباب برابر شي د چا د سکلو اوبه نه وي موږ خلکو ته د سکلو د اوبو ډېر تکلیفونه دي تاسو له موږ د سکلو د اوبو سکیمونه کوو چې ستاسو د سکلو کار برابر شي کمې علاقې ته د بجلۍ کنکشن نه وي د ګریډ مسله وي ګریډ به درته جوړ شي د بجلۍ لاین به درته وشي ټرانسفارمر به درته ولګي او دغه کارونه کمې وعدې چې تاسو ته شوي دي ډېرې تاسو ته پوره شوي دي لکه څومره اریګیشن سکیمونه چې سینیټر صاحب د اوسه پورې کړي دي یا بلال صاحب کړي دي که دومره په دې جنسۍ کې چا د کوترو پیانې ویستل نو زه به ولا جرمانه ورکړم څومره د بجلۍ لاینونه
او تارونا چې فارشه وی دي کدوم ردوی له بلستان تارونا غونډونا فارکلم زبو لبیام جرمانه ورکم او کوسمره د بجلو کمبی خاطی شوی دي او باغی کې لاینونه تللی دي دوم ردوی د ګندل استن راوړي دي قام کې تقسیم کې بیا به ملمن جرمانه ورکم او سومره تا فرمری چې شلی دي په دې قوم کې په دې علاقه کې په دې وطن کې دوم ردوی د ماجو سو دبی ورکی بیا ملمن خبره دارا چې دا زیندی سیاست دی ته و لکه څنګه چې اختر شاه سے خبره د اسلام سره د مذهب سره د دین سره هیڅ تعلق نشته لري مالی دلی دی مختلف ناری دی مختلف نارو سبا خلق راضی د بٹو سے اب دوری حکومت ما تا لگ لگ یاشی دا نارای کولا چی روٹی کپڑا اور مکان چالا دی روٹی کپڑا اور مکان مکڑا ستا پا ملک وسم خلق دا غریبی دلاسا دلوگی دلاسا خود کشے نکی لہذا تو دی دا وکی دا دروغ جن دی دینا پاس بیار مسلم لیگ میں نواز شریف را لے کلب پیلی ٹک سی را بیسلا او کلب ویلی جزو دا پاکستان نا ایشین ٹائیگر جوڑوں گا دا ایشین ٹائیگر پا دے تا اللہ شرکا لے حکومت کو ایشین بیگر دے دے جوڑ کو ایشین سوالگر ہے دے دے جوڑ کو وقبل ادیم کاسی اخیص دی حکومت کونو گر دے خیراتون را ٹولے او زدی موادو تا پا قطار کے ادرہ ولی ملاس میں دالو تنی ولی چکستا گا بیا پکی دا تبدیلی والا را دا چیزا پا دی ملکی تبدیلی را ولم تبدیلی دارا وسط زمان کشر بم سادر چولی کو آگا و زمان مشر بم سادر کو آگا چولی زمان دا کشر بم ٹوپای پسر و زمان دا مشر بم ٹوپای پسر وار دا تبدیلی را ورکی زمان نینا پویا لکان لاس کی واقعستن او پا گڑا گانو پا ڈانسی رو پانی را دا دا تبدیلی والا را وسط دا تبدیلی والا وسط زمان لکانی باگین کن ما تر دی وکای چې دی په سلور کال کې کړي سدي د دی دغه تورا وا دغه دین خلاف چې یو ډبو له ورکی او یو چې ډبو له ورکی په یزه پکې نه ما استفای ورکړي ما خام له پرس کانفرنس کړي او په بل پټه کې شامل شوي دا د تورا دا د دین خلاف دی دا د تبدیلی دا باقی پاتې شوی مذهبی پارٹی الحمدللہ من طول مسلمانانی پختانی او چی پختونی دا با مسلمانی بی دا با مذہبی بی دا با غیرتی بی زیم چی زمان اکلک مسلمان اڈوشتا دینا خود اوٹ سرا دی اس تعلق نشتا دینا زگا ما دا مذہبی پارٹو حکومتی نم لی دلی دی پکی بی کیا بانی مذہبی پارٹو حکومت کرے تا سوی ما دا دسی اوغان جو مضبوط ترقیتی کارو خیلی دی کرے سوکتا چی ما تا ہو خیلی زور سے بخبر ہمارے کر دیں دلے اور دی سکار ماں پر پیر کی نہ دیں دلے اور باقی من دو علماء خیئی زد دو خیئی قدر دو خیئی احترام دو تو کزوی اما چو دی کی خبر احترام نشتا دے دا خبر بڑھتی کی زکا چکل عدل تا دا گورنر چوکائی پکے بیکے کے خالی شوئی و دی جمعیت کی خفستر سترہ لیمان شتا چلا غوی پا انگریزی بانیم کانکول شتا پارا بیم شتا دی و کمپیوٹرم شتا دی او دی دینی او دا اصری علومنا خخ خبر دا دی پزی با دی یو علم گورنر اگشتے وی چتا دی یو پراپرٹی یو کس را وستا ما تا دیکین او دا خبر دا دا خو کرب دی دا تارا وستا یو علم دیوالی نکینا دا مردان شیخ قاسم دیوالی نکینا چاہے کہ نہ ولے غیر دی گورنر جو کڑے ہوئے کہ بے دیدا خبر ہے کہ چرا دے گورنر دا کرسی چلاول غواڑی دے گورنر گورنر کرسی اس حکم نش چلاولے سی ٹرین نش لئی سی پی ولا مشورہ ور گئی او دار سی ٹرین او کار دے کہ دل دے زکی نہ ولم زین دل چلم زکی سی ٹرین ولا مشورہ را کر نو دیر بکار جو دی پخپل دے دی قدر ہوتی دل تے پ اسمبلی کی کہ نہ ولے اکرم درانی جی دی کہ نہ ولے دے دیر اپریشن نہ کرئی ڈپٹی سپیکر دے جوڑے تے دپجے یہ والی مری ڈپٹی سپیکر نہ جوڑے بلے خبردار ہے کہ تعالی دی شریعت کو نہ مانیو دار کم زما او بس صرف داٹک دکولا پوری شریعت بس صرف داٹک دکولا پوری زتا چا فاوا و حکومت سازی کی کہ پیپل گٹل علاقہ سکینی او کو مسلم لیگ گٹل علاقہ سکینی ا خبر ابھی تک پاشو ہم دکہ جمہوری خبر شولی ولہذا ناری سو بس ناری راوی سو بس ناری راوی
یو شاعر دی بارہ کی ویلی دی چی امیر شہر نے لوٹائے ہم غریبوں کو کبھی بنا میں وطن کبھی بنا میں مذہب سو بدل سن ارا راوی سو بسن ارا راوی من دل تک نہ ارا راوی جی زلی سیاست تو پی بدل ہوا سو ٹرانسفارمر بدل کو بجلی لین مرتے کو گریڈ بدل کا سادو کری تبر تروٹ سادو دگر تکڑی دی کئی میں انشاءاللہ بے میں باقی صافی قوم جکم دے ڈیر گٹ قوم دے ڈیر جرمن قوم دے ڈیر قابل خلق دے زمن کو کہ خصم مرغری بگی دی او یو بکر اوت دے او دا خبر کی جس نیٹر سے پروگرام نہ شروع دی سخ زور اے ولا ورکل او سیری سی کئی نو سیری خلق کر چاہتا نا چے تا تے چو کو اچے کنا تا تا تے چو کو ملا تا تے دل چپڑو ہار ملا تا ملا تا تے دل چپڑو ہار ملا تا تم نے بیکار سڑے او زے خبر دے نہ مو سب کو دے بیجا نو دوستانو د سې کا دې چې راځي نن د دې سټیج نه او د دې ذهن دا وادو چې په خپل امام واچو د سنیټر صاحب مالی مدد هم کوو جانی به هم کوو ووټ به هم درکوو او نن نه به پاسو او په دې خپلو علاقو کښې به ګرځو خپل د پردي خپل د ماما دي خپل ملګری کروان رحمان ته به رابلو دا ووټ به دوی له ورکوو او ښه به نه را به ورسوي او زه دا اعلان کړم چې زه به ورسره د اخرې ورځې پورې ولاړ یم څوک څوک تاسو دې ته تیار وي لسونه پورته کړئ باقی وقت هم دی سنیټر صاحب هم خبره کوي نور ملګري هم دي زه خپله وینا مختصر کول غواړم اختتام یې په دې شعر سره کول غواړم چې دا هغه مقام دی چې تمام جهان منلی دی دلته د مومن نه پیرمبي شکست خوړلی دی وسلام پاکستان